تا چې زما سره آشنا څومره وعدې کړې دي په ما د تش لکه مرغۍ په ډکو شپې کړې دي او د محبت په وجه ټول کلي کې خوله خوله شو د محبت په وجه ټول کلي کې خوله خوله شومه د چا چې خولې نه وې هغو خلق خو هم خولې کړې دي مونږ خو رڼي کې هم حیا ساتو جامې اغوندو پښتنې خورې وایه تا د چا پېښې کړې دي د هندوکش د غره په شان په مرخاته ولاړ یم د قام واکدار نه یم چې بل ته مې سجدې کړې دي او یو شعر دی په کائنات کې یوې نوې اضافه شوې ده په کائنات کې یوه نوې اضافه شوې ده یوې جینۍ په زوړ کمیس نن ستارې کړې دي ډېره مننه او شعر دی د دې حالاتو سره مناسبت خوري چې نور د امن او بدلون نامه ته څه ته وایي نور د امن او بدلون نامه ته څه ته وایي څومره پخې یې هر یو سکول باندې مورچې کړي دي او بل شعر دی چې هغې ته پته ده چې سره ګلان مې ډېر خوښېږي هغې ته پته ده چې سره ګلان مې ډېر خوښېږي ځکه هغې زما د پاره سرې جامې کړي دي او ما د رقیب مقیب پروا هړو ساتلې نه ده ما د رقیب مقیب پروا هړو ساتلې نه ده زه نیغ ورغلی معیار چې اشارې کړي دي ټوپک زما په اوږه کېږدي او ماشه راکاږي دا تجربې مدام په مونږه زمانې کړي دي زورور اوس رانه تروړي هغه قاعدې عامله کومو قاعدو کې چې کیسې راته بیبي درد مې په زړه کې دی نن بیا جانانا درد مې په زړه کې دی نن بیا جانانا الله دې راوله بیا جانانا چې دې زما مخکې رقیب ته کتل دا خو مې وکړل بیا جانانا او نامړ دې بس د نور مې مه رنځوه نور مې د خوب زړه شه دوا جانانا ستا د بنګړو شړنګ رانه ساه وویستو داسې دې کړم وارخطا جانانا ستا د بنګړو شړنګ رانه ساه وویستو داسې دې کړم وارخطا جانانا څه چې د حسن تذکرې کومه پکې ستایمه ستا ښکلا جانانا او زه مې ژوندون په شوګیرو تېروم ته مې هېڅ نه کوې پروا جانانا په ځنکدن برانه هیره نشي ستا د سرکو شونډو خندا جانانا سر شعر دی چې موږ په هېڅ حال جدا کېدلی نه شو زه ستا شعب او ته زما جانانا یادول نکړي هېرول کړي خلک یمه حیران ولې دا چل کړي خلک او د مخامخ سترګو یارۍ اوسنۍ چې په شیشه شي نو کنځل کړي خلک یمه حیران ولې دا چل کړي خلک او حبیب صاحب ما د غمونو نه خپل غېږ کې واخلي ما د غمونو نه خپل غېږ کې واخلي هسې غیبت په د بوتل کړي خلک دا ستا د ننګو سرخي د ګل سره تشبیه دا ستا د ننګو سرخي د ګل سره تشبیه دا دواړه خدای پیدا کړه د یو بل سره تشبیه بیا هم مناسب نه ده خو څه بل څه داسې شته نه بیا هم مناسب نه ده خو څه بل څه داسې شته نه ما ورکړه ستا د زلفو د سنبل سره تشبیه بل کوم ښار داسې شته چې ښکلی هم وي ستړی هم وي د کم ځګي نه راوړم د کابل سره تشبیه جانان د خوبه را بیدار شو وې دا صد رضا ده ما ورته ویل وهم نیولی یې که ند رضا ده بیا یې د علم خپل سر زما سینې نه راوړو لا یې واغستو وې دا خو ستا د زړه د رضا ده دلته د رښتینو مینو خلک منکر شوی دی دلته تش په نوم مسلمانان مسلماني کوي مخکې د پښتو د نورو ژبو ترجمانه وه اوس په نورې ژبې د پښتو ترجماني کوي مرم دولګي نه دا څه دي خلو دا د ژوند خواږه دي مرم دولګي نه دا څه دي خلو دا د ژوند خواږه دي ټول کارونه مې په سر دي ټول غمونه مې په زړه دي ټول کارونه مې په سر دي ټول غمونه مې په زړه دي ستا په خوله کې داسې څه دي ستا په خوله کې داسې څه دي چې د شونډو کې خواږه دي د چا سترګو کې دي اوښکې د چا سترګو کې رانجه دي او مړه یاره غربت څه دی
مړه یاره غربت څه دی خو بس ټول تراخه تراخه دي مړه یاره غربت څه دی خو بس ټول تراخه تراخه دي مزدوران نو ټول نهر دي واکداران خو ښه ماړه دي دلته کې په خیال ته دلته پښتانه دي دا شراب نه دي زاهده خو بس ترخې اوبه دي چې ساتر ورپکې نشته محفلونه وچې دي مینه پر اختیار کوم تا سره وفا کوم ته په ما شکونه کې زه یقین پتا کوم چا پسې خفه یم چا پسې ژړا کوم خدایه امن راولې سوال په هر بابا کوم خدایه امن راولې سوال په هر بابا کوم یار غریبي د نو سبق یار غریبي د نو سبق خامخا کوم هم راته خیرې کوي هم ورته دعا کوم هم راته خیرې کوي هم ورته دعا کوم مورې دا مې خوښه ده مورې ځان نه دا کوم دې پښتنو ته د یووالي پیغام دې پښتنو ته د یووالي پیغام په توره شپه ړوند ته میږي ښودل دي او د حسن ذکر او بیا ستا د مخې ګلداجي د حسن ذکر او بیا ستا د مخې ګران اشنا لمر ته لیدکې ښودل او یو دوه شعره نور دي چې د کمې ورځې چې مې ستا د بېلتون زهر څښلي د کمې ورځې چې مې ستا د بېلتون زهر څښلي د هغې ورځې نه ترخو ته هم شکرې وایم او زمانه زیات وایي زه څوک په ساز مین کېدی شي زمانه زیات وایي زه څوک په ساز مین کېدی شي چې د ټوپک د سوري لاندې هم سندرې وایم افغان ځانه پورې تلمه خو چا نه پرېښودم مطلب جانانه پورې تلمه خو چا نه پرېښودم او یوازې زه وم د بابا په نظریه قایل یوازې زه وم د بابا په نظریه قایل وم د باچا خانه پورې تلمه خو چا نه پرېښودم یوازې زه وم د بابا په نظریه قایل وم د باچا خانه پورې تلمه خو چا نه پرېښودم او زه به سپوږمۍ باندې مین وم رسېدی شوم ورته زه به سپوږمۍ باندې مین وم رسېدی شوم ورته زه د اسمانه پورې تلمه خو چا نه پرېښودم زور بھی جذلش نہ دے خستا ضرور نشتا میری دلی زړه جانا ضرور نشتا پیغله چې سرتور شور وی پیغله چې سرتور شور وی یا خلق پتاسو کې مرور نشتا یو سال هغه چې سیزل کوي چاوي کې پستر بوکي اور نشتا ای ګناه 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 ستوي ګناه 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 ستوي خطا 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 ستوي او پښتون یم په تیارو کې هم لوی شوی پښتون یم په تیارو کې هم لوی شوی رڼا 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 او ما ټول عمر جړلې دي خدایا ما ټول عمر جړلې دي خدایا خندا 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 واه بخاری سے وای نمی دې لیدلې نه پیژنم نمی دې لیدلې نه پیژنم مولا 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 ستاله یارانه بس دې توبه کوم زار شم دغه بس دې توبه کوم او نور بدی بسترو کی ځان ګورم نور بدی بسترو کی ځان ګورم پرېګ د آینه بس دې توبه کوم اسی می ځواني ځان لبریو وړه نه کوم نشي بس دې توبه کوم او ما د محبت خواږو نه لیدل ما د محبت خواږو نه لیدل نکړم شوګیرې بس دې توبه کوم او ډېر مې په جامونو ځان بې خوده کړو ډېر مې په جامونو ځان بې خوده کړو بس دې مې کدې بس دې توبه کوم